کله چې دا ماشوم پیدا شي نو اے بی بی تبا دی ماشوم لنم کے دی محمد رسول اللہ زکا چھ دا جنت پا ہر جب باندے نم لکلی دی دا محمد رسول اللہ پا ہر بازار باندے نم لکلی دی محمد رسول اللہ پا ہر نہر باندے نم لکلی دی محمد رسول اللہ وہ بی دا جنت پا ہر دروازہ لکلی دی محمد رسول اللہ دا جنت پا ہر چابی دا دروازے محمد رسول اللہ وہ بی جنت کی یو بہترین نشان دے جنڈا دا پاغی باندے لکلی دی محمد رسول اللہ آدم علیہ السلام خوچستا بچے پیداشی وغلبنم کی دی محمد رسول اللہ دوائی ممیا شروع دا نوح علیہ السلام خوب کرا گئے بی بی تاواز گئی یا امینہ السلام علیہ بی بی آمینہ والے کا سلام ہوئی وطویان آمینہ بخدے قسم دے زنوح علیہ السلام امراغلے ماں زما بیڑے چھے اللہ بچ کو لدہ توفانی نوحنا یو ساس کے دکوہی تور دغر نغٹو اللہ دیر پکارو زما بیڑے ہم کر کے دا خو اللہ دریاب تا حکم کچدت نوح علیہ السلام تندی کے دا محمد رسول اللہ نور پروتے نو اے توفان اگور دا نوح علیہ السلام بیڑے تا بسنوے اے بی بی زنوح علیہ السلام ایمان یوزر دو سو پید سلویخ کالا مادا نور محمدی تندی کی گرزول دے او اللہ پہ درود صلاة و سلام ویلے کلچری بچے پیدا شنم پکی دا محمد رسول اللہ درم میاش راغلا حضرت ابراہیم خلیل اللہ راغے و بی بی زچ نمرود اورتا غرزو لما آغا اور دومرا پا جوش و دومرا تیزو زبے سے ظلو ما خو اللہ حکم کو اے نور پا ابراہیم خلیل اللہ یخشان ابراہیم خلیل اللہ پتندی کی نور محمد پروتے علا شابکا اے اور یخشان داسی یخشچ ابراہیم خلیل اللہ تضرر ان رسی اے بی بی ابراہیم خلیل اللہ اللہ دا اور نزک محفوظ و بچ کرما چھ پتندی کی میں دا محمد رسول اللہ نور پروتو زدر نظم خوبی بچ کل دا معشوم بچے پیداشی نور لکی دا محمد رسول اللہ پسلو رمم میاش با اسماعیل زبیح اللہ راگ وہ بی بی زچ چری نالالو لما او اللہ بچ کرما چری تا اللہ حکم کو چھ اسماعیل تا سموائی زخمین کے دا اثار دا نور محمد چھ زمان تندی کے پروتو وہ بی بی چ کل دا بچے پیداشی زا اللہ راواز تولما ستاد بچی شانداد چھ اللہ ورلنم پارش کے خیر محمد رسول اللہ نو اے بی بی نمبر لکی دا محمد رسول اللہ بل بیت زممیاش کے حضرت یوسف علیہ السلام راگے دا کنعان بادشاہ اللہ ذکر آکا دا مصر بادشاہ ذکشم چھ زماتن دی کی نور محمد پروت اغین بعد ورلا موسیٰ علیہ السلام ایوب علیہ السلام راگے بیاول سلیمان پیغمبر رازی داود علیہ السلام رازی موسیٰ علیہ السلام نا سلسلہ روانہ دا انتر دی عیسیٰ علیہ السلام پور رالا اے بی بی دن عیسیٰ علیہ السلام امراغے چدی بچل بدنم کے دی محمد رسول اللہ بی بوی دولا سممیاش دا دا فریل شلم تاریخ دے ربیع الاول دے دا دوشنبیش پدا نپکور کی دیوشتا نراناشتا پلارم دا محمد رسول اللہ وفاتے و زکن دے ماں دما درد پیسوں نلگی زبے وسو بے پس بے چارے ماں یا اللہ کدا بچے پیدا کی گنو زمان خدمت پارا بسو کراشے اے پروردگار علم اوگے ماں تگے ماں نہرے ماں پسر سر تورا پخپوخ پی یبلے ماں یا اللہ دا تولد پا وقت کے بزمان سو خدمتگارا جوڑشی تو مالدار و خضل خودیر خدمتگاری خو یا اللہ زمان خدمت پارا بسو کراش نمش پی پوری میں سو جو او دا غم میں کوچی یا اللہ دا بچے پیدا کی گنو زمان سے خدمت بسو کئی فوری چی بزان تو قتل دا نور یو شغل میں دا بدن نلارا او اسمان تا دا یو اسمان نبل تا او دا بل اسمان نبل حتی کہ چلاہوت و ملکوت جبروت ناسوت تا اغا شغل دا نور لارا فوری شغرب ہوئی نماز مغرب میں اولد نیمش پدا جنوب و شمال میں اولد چار چاپیر گورما دا محمد رسول اللہ دا پیدا کے دو پشپ باندے ما دا کسرا بادشاہ محل اولیدا ما دا مدیان او دا یمن غرون اولیدل چھ دا محمد رسول اللہ دا راتلو پا وجبان طول دنیا رو خانوا
مسلمانا تا دا اغی پیغمبر امتی دا اغی پیغمبر پا امت کے اللہ پیدا کرے دا کم پیغمبر علیہ السلام را تک پا وقت کی چے اللہ تمام دنیا رو خانہ کرا نل بی بی امینوی ما برکت چغشد درود و دا سلام درود و سلام را نزدے کے دا حتیٰ کہ چے دا نور یو تخزم کورترالان او یا سر پرشتے ناست دی دا نور مالون ور سر دی دا نور شمع و چراغان ور سر دی اگا نور تزگورم چی اللہ دا بدکم بادشاہ کور لروانوی دا سوداگرو مالدارو رئیسانو بادشاہنو کورونے پری خودل چی میں قتل دا بی بی امینی فقیر کور لأگا نورانی تخرانی دیشو و دا پی لسم سودے نوجوانا تو خدا قسم دے دا محمد رسول اللہ نور بی بی فرمائی ما چاگا نور تخت او قتل فور دن دا پرشتو یو سیل والوتا دا مارغانو پچ طرز و پشکل کے اغی خواگ شیرین رو غرزو لے آواز کئی چے بی بی حنی لکا و مری لکے اے بی بی تاتا دی مبارک وی ننستا کورتا اللہ یو دیر بہترین معشوم را لیگی اے بی بی مبارک شان زبر والتا کورم اگر طول پرشتے دیوالونو باندے ناس دی او لگیا دی درود و سلام وائی دمرا ویشان دا محمد رسول اللہ دے چاگا باندے فرشتے دا تولد و پیدا کے دو پو وقت کم درود وائی اور رب رحیم اگر نورانی تخکی یو دو جنہ کیرا لی گلی دی بی بی آمینہ فرمائی چی ما او قتل یو دو خزت نرا کشوی دیر بہترین دی دیر نازنین دی دیر متطہر متدول دی جنت جامع غستی دی و زما ترخوارانیز دیش زیچ تندی تگورم تندی زلیگی و خوشحال دی ما تپوسو کو اے بی بیانو تاسو سوکے آیا ویراتوی چی اے بی بی نند تا تا مبارک اشپدا نن سادہ خوشحال اشپدا ستا معشوم بچی را روان دی مورا بلا ازال دا دو خدمت لا او استاد ایتو با استاد معشوم دا پیدا کی دو خدمت لا اللہ رواز کولو اے بی بی زمریم ایمان دا بلنا سراسی ادا دا فرعون خزدا زدا عیسیٰ علیہ السلام مور ایمان چار چا پیر پرشتے خدا پاک را لگلی چدا بچی پیدایشی نو فوری پا دی نورانی تخکی نو مالے بر آسمانو نتراو لے گئے اے بی بی لکسان بعد رستو بطالا اللہ یو معشوم در کئی دا اغی معشوم نمبا محمد رسول اللہ بی بی آمینہ فرمائی چی ماتا یو طرف تا بی بی مریم والارا دا بل طرف تا بی بی آسیہ والارا دا مالے آواز راکا چی اے بی بی خوشحال شا مبارک شستا معشوم بچی اللہ پیدا کر بی بی آمینہ وی پا خدای قسم دے کزد معشوم بچی پا درد باندے پوش ریمان و دا پی لسد صدے مسلمانا دا محمد رسول اللہ پیدا کے دو سر فوری اللہ تا پا سجدہ باندے پریوت سجدہ کے لگا دے چلا الہ الا اللہ و انا محمد رسول اللہ دا دوارو جانو سردار سجدہ کے دا اللہ پر آئی دا اللہ توحید بیان کو او اشارہ کچھ زدہ تمام کائنات پیغمبر بشیر و نذیر اللہ رواز علماء سوقت دا دوارو جانو سردار پیدا شو پا مکہ کے دننا خانہ کعبہ مسجد حرام باندے دننا 300 پیت بوتانو فوری پر سجدہ باندے پریوتل اگر بوتانو خلین آواز رازی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کفار مکہ ورمن نکلی پل بوتانے روچت کل بے پکور سو باندے کینول خوچ سنگے پکر سونو نیخ کینول فوری بیا پریوتل آواز رازی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خانہ کعبہ باندے زلزلہ راغلا دمکی دا شگن آواز رازی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا زنگل زناور خبر اکلی یو پل دا زنگل زناور مبارک ورکلی چے اے زناور مبارک چے محمد رسول اللہ رحمت للعالمین دنیا تا اللہ راہ لے گا سوخت زناور یو پل مبارک ورکلی نو داغی خبر و زبان گویا شو تمام کائنات اغد زناور خبر و بیان واردا انہیں دا زنگل پا سجدہ پریواتی خوشحالے نہ لگیا دی پا محمد رسول اللہ خوشحال دی انہیں خوشحال دی غرون خوشحال دی سندون خوشحال دی آسمانون خوشحال دی جنتون خوشحال دی زکا دنیا تا محمد رسول اللہ راغے
بی آمینی عرض کچھ اے بی بی آسیو اے بی بی مریم محمد رسول اللہ لکما ترانیز دے کئی زما بچے دے زما دستر کو یخوال دے زما دزل قرار دے لگن دے ما ترانیز دے کئی چیز پخ پل اس طرح کی یخی کمال فوری پر نواز کی گی اے بی بی آمینی دسر بدر ورز پورے سو خبرم نکی دسر بسوک ملاوی گمنا دے بدر در ورز پورے سو وقت پورے دا اللہ سر پا جنتون پور کوٹوالی کی سیلہ تفریقی فرشتو واغستو بی بی آمینہ فرمائی چی منکر کور کی بی بی صحابی آواز دا ابی لہب بن زوان ابی لہب خزو غلام آواز آگے چسمان خبر شو منڈے کے بی لہب دے مبارک چکور کستارو آر پیدا دے ابی لہب آگے بی بی تواز کی چی بی بی تزمان غلام ہوئے تزمان رہی روے خو اے بی بی مات دا غلامین آزاد اکڑی زما دروار پچیر و مبارکے کی متاتا آزادی در کلا بی بی صحابی ورد آواز گئی وہ بی لہب بخلے میں دے قسم ہوئی دا سے مبارک وارد دے دا سے بختور وارد دے ما ورد قتل چاگا پا سجدہ بانے فوری اللہ تا پریوتا سبب دے کور کے ماں ددخ محمد رسول اللہ ستا دروار دا قدمون خدمت بکوما آگے پورے بزد رسول اللہ ستا دروار خدمت کوما چے ترکم رزمان ساخت لائنوی اگر کدے آزاد اکرم خوز بستا دروار خدمت کوم فوری من کی کعبے تا عبد المطلب سے کعبہ کے ناس دے ورتے وے عبد المطلب سے مبارک شان سادہ مرزوی بچے اللہ پیدا کن اب مفت عبد المطلب سے اگو تلاس کے سادر یمنی رواز او بی بی صحابیت پذیری کیا تا کن اے بی بی چتا فما باندی دا مرزوی دا بچی زیرے ہکن نو دا سادر پینا موزیری کے والا فوری گورتا را روان دی بی بی صحابی مخ کے دا او دا محمد رسول اللہ نکور پسید سوخت عبد المطلب سے گورتا را گئے نو بی بی آمینی سر ٹھیک کر دے پچھو چگو بان جاری عبد المطلب ورتاواز گئی وہ بی بی دا والے جاری نند خوشحال ہے روزدہ سکچ بی بی صحابی زیرو کچھ ستا بچی پیدا شو وہ بی بی پا خدا قسم دے ستا دمرا مبارک بچی دے چھ خانہ کعبہ باندے دننا بوتا نسکو پریوت او دا یو اللہ دا توحید نارے والا چھ اللہ لائق دا عبادت تے لائق دا عظمت تے دا رکو دا سجدے لائق یو اللہ دے او دا غمشن بچی چھ پیدا شدہ محمد رسول اللہ دے وہ بی بی والے جارے تمام کائنات پا اللہ ستاد بچی دو برکت نہ روخان کی ستا بچی اللہ دیر مبارک و بختور پیدا کن وہ بی بیدارہ تو وے پس خپیو تو ولی جارے امینہ ورطا وے ابا جانا دیو جی جارما چھ زمان بچی پیدا دے کچھرے ننے پلار جم دے وے نو پلار بیم خوشحال شیو زمان دماشون بچی رنبے نظر استر کے با پلار لگے دلوے نن بے پلار دیر خوشحال ہو کچھرے پلاری جم دے وے وہ بچے جانما دغد تقدیر و دا قضا پیسل دا محمد رسول اللہ سا بچے دمرا مبارک بچے دے چا اللہ و پتا زر تر زر خوشحال کی خدا رات ہوئے چا اگر مسید پکم کٹو کم بستر بان فروت عبد المطلب سے من نکرے سوختی اور من نکے اکتے اکتا بستر اکتا نو محمد رسول اللہ دا عبد المطلب نصیب پکٹ کنو اگر چلک چاہے بی بی صحابی دروغ میں اکرشتی آوے ماخپل نصیب محمد رسول اللہ سنگو نلی دا موڑے ورطا چلک چاہے بجان دا اسمان سفرشتی راغلوے یو نور تخ راغلو بریخنا راغلوان چمکاو زلقا راغلوان محمد رسول اللہ ستانو سے واغز چدل با اللہ پا جنتنو کے عطرو پولیل کئی سترگ تورول و جامع روڑے و سزنی باور اللہ پا جنتنو کے التزام کئی اید پیلسن صدے مسلمانا کیوں سب علیہ السلام تم رخستو چہ دا مصر جنکو صرف لاسونا پریکل نو رسول اللہ تم رخستو دا آغی خائز دا برکت پپلار باندی پینزل لزر جنکے وفات چھے کہ سلیمان پیغمبر پتخ گردے دا خو اسمان لاندی پتخ گردے دا دا رسول اللہ تم رنوی درجہ دا چہ دا اسمانونو دا پاسا لاہوت و ملکوت جبروت و ناسوت دا عرش عظیم نا اللہ برا برا پور کوٹوالی کم پی چکر لگو لے دے تم رشان دا محمد رسول اللہ دے
دے چې په یوسف علیہ السلام صرف زلیخا مین وا په محمد رسول الله تمام کائنات مین لے رب لا یزال رب العالمین پہ مین دے نو اے محمد رسول اللہ زبستا دا پارا نن سیزنی ورونان اللہ فرمائے چې د جنتونو په منځ کې کوما سګوري چې محمد رسول الله دنیا ته راغی هغه کټ کې پریوته د دوارو جانو سردار چې عبدالمطلب صاحب ولیدو غیر کې واغستو په دوانت مخې خپل کا زړه پورې نږدې کو فوري کعبې ته ورله منډه ورک بي بیا مینه ورته وی اے پلاره د محمد رسول الله نکاح بجانا دا بچے راکه چې زه په خپل سترګې لګي اخې کما عبدالمطلب سے ورته وی چې بچه دا ستا بچی دی دا ستا د قرار دی ستا د زړه ټوکړه ده خو زما ارمان دی کومه کعبه باندې چې زلزله راغلې وه کوم کعبه کې چې بوتان نسکور شوي دا بچی زه هغې کعبې ته وړم چې د هغې کعبې نه ورله طواف ورکما غیر کې ونیو او په منډه منډه باندې لاړ د کعبې نه وکرتې ته وکړو طواف یې د کعبې نه راته وکړ لاس یې راواغست د دواړو جانو د سردار او د کعبې د پردې د پاسه یې کېښود چغې کې چې یا رب کعبه اے د کعبې ربا د کعبې مالکان د کعبې خالقان او د کعبې پالل والا دا ماشوم بچی د کعبې په خاطر باندې بختور کا بے وکرت توکو تواب نه باندې بیا وارو لاسونه د حضور علیہ السلام راواغستل ورته وی اے پروردگار عالم دا معصوم بچی یتیم دی دا یتیم بچی د کعبه په خاطر باندې بختور کا سو وخت دریم زل طواف ورکا د کعبه مالک आवाज کوي یا با مطلب زما خبر اورا حاتب نور تعالی आवाज کوي چې رب العالمین خوستا پغه کې چې کوم دی دا رحمت للعالمین دا د تمام نبیانو بادشاہ دے سربالا دے سرفراز دے دا د ټولو نبیانو پیشو امام او آقا دے عبدالمطلب بخری قسم دے چې پشواروز کې ما کعبه ته یو د نظر رحمتو اوس چې تاته دا معشوق بچی تو کو او د دلاس په کعبه کې خو زما د په کعبه باندې قسم وی چې د دلاس د برکت نه بز کعبه تا ارشواروز کې او یا زرا کرته په نظر د رحم ګورما زکه چې رب العالمین ما او دا ستا په غي کې چې پروت دا رحمت للعالمین دا عرش او فرش د برکت نه پیدا دي زما خدای د برکت سرګند دا عبدالمطلب پروا مکو زد د پالل والے ما شوم بچی کور تراوس ورځ په ور بی بی امنی ور کړل لیکن ډیر غریبی وا کمزوری وا ورځ په ور بی بی صوبی ور کړل بی بی صابیه دا بلحب من زد आवाज کوي چې بی بی امنی کستا اجازه وي نو محمد رسول الله لا بزل کوند خدمت کما بی بی صابیه ورلا دیار لسوځ خدمت کو په ور کړي چې چورې شولې چې په مکه کې ډیر خلک ماشومان پیدا دي یو د کعبه تراغه نجومی دی پالگر دے پالو نگوری دا تورات انجیل زبور عالم دے شغی کی آبا مطلب اخبرنی این الولد اخبرنی این الولد یولد بحاز البلد اغا معشوم چرت دے چی دے سو روز کے دخان کعبے پخار کے پیدا دے عبدالمطلب ورطوئی دا معشوم نم خواہ معشومان پدے کال بانے پدے خار کے دیر پیدا دی علماء لکلی چشپک سوا معشومان پدے کال باندې پیدا شویو شان محمد عظمت محمد اگر یہودی ورت آواز گئی عبدالمطلب بخری قسم دے زنجمے مان دا تورات و دا انجیل عالم مان اگر بچے با دا عبداللہ زویوی دا عبدالمطلب نصیبی دا با دا بن اسماعیل پا خاندان کے پیدا کی گی دا با دا اللہ پیغمبر وی ما چے پا دے سورتو کے کمی علامی ولی دے عبدالمطلب دا علامات اغی معشوم بچیو عبدالمطلب ورطوی سالامی دیولی دے وی قربان زنگل کے ناستو ما طول زنورو شرمخانو دا خوشانے زیریو بلور کل اغا چغی سوری ما وورے دے ما چی یمن تو قتل دا یمن پغرون باندے رناوا
نیمه شپه کې مې د یمن غرونه ولیدل، د مدیان غرونه مې ولیدل، تمامې اونې په سجده پرتې وې، د شکر سجدې الله ته ولګولې چې رحمتا للعالمین دنیا ته راغی. اے عبدالمطلب په خدای قسم دی د فارس په هغه تشکده کې زر کاله اور بلو، یو سکنډ منټ پکې چېرته مړ شوی نو. زه چې فارس ته رالمه فارس کې مې هغه تشکده د زرو کالو بل شوی اور ولیده چې هغه اور الله داسې مړ کړو لکه چې اوه سمندره پې الله ورواړی. اے عبدالمطلب دغه اور مړه کېدل دا د مکې د ماشوم اثار دي. په تورات او انجیل زبور کې دا دي چې الله به داسې ماشوم پیدا کړي د هغه د برکت نه به تشکدې د فارس اور الله مړ کړي. بیا د فارس بادشاہ هغه تمام څومره بلډنګونه محلونه هغه الله لاندې راغوځار کړ. نو زه تپوس لرالم هغه ماشوم له غوندې ما دپاره حاضر کا. حضرت عبدالمطلب کور ته په منډه منډه راغی او محمد رسول الله غېږ کې واغسته، ورونو کې پروت و. هغه یهودي له یوړلو په خدای مې دې قسم وي هغه یهودي واغسته، زړه یې د روڼي نه پرانست او شا مهر نبوت یې ورله وکته، په دواړه مخه ښکل کو بیا هغه مهر نبوت پورې دواړه سترګې ولګولې. ورته دومره وجړل چې هغه ګیره مبارکه د عبدالمطلب صاحب لمده شوله، غاړه ورله ورکړله چې عبدالمطلب دا هغه مسیح دی او هغه بچی دی چې تمام کائنات الله د مخ نه څرګند او رایان کا. دغه مهر نبوت پورې زه د خپلې دواړه سترګې لګومه. هغه مهر نبوت یې ښکل کړ او دواړه سترګې ورپورې ولګولې. وی بچه ته پیغمبر یې، ته د الله برګزیده بنده یې، ته د الله نازنین یې، ته رحمت للعالمین یې. ما ته معلومات دي ته به کله خلکو ته د کلمې دعوت ورکوې، خو زه په تا اوس نه ایمان راوړم. هغه یهودي ایمان راوړي فوري په سجده پرېوته او رسول مقبول کلمه د توحید بیان کړه. یهودي آواز کوي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک لرسول الله. معشوم والی کی سیزنے ورنی باندے تڑلے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے اگا یہودی ایمان راوڑا. ددوارو جانو سرداری کور تراوز سو وقت کور تراغے د بنو نجار قبیلی خزیدی او د بنو سات قبیلی خزیدی باندو کی تکلیفو نہ اوب ملاوے دے نہ غلا ملاوے دا. چغر کی چپا مکہ کی سخکر معشومان پیدا شوی دی، دمالدارانو بچی پیدا دی. زیچ مکی تلاری شو جی معشومان راولو، خصمانہ تربیت دو کال بے اوپالو او داغی پلارو مور با مغل مزدوری را کی خپل دا جن روزگار با پیروان کو. دا بنو سات قبیلی حوازن قبیلی جنکے پنزوس راغ لے پارے رواغستان معشومان زان سر اغلی خوچ کم بی بی دا محمد رسول اللہ کور لراشی او ورطا اگوری رسول مقبول نہ واپس کی گی. اگی آواز کئی چی مونگ دا مالدارانو بچی بوزو، مونگ لبا اجرت راکی مزدوری براکی بدل براکی. تمرا رسول اللہ علیہ السلام مور غریب آواز چی رسول اللہ پر بستر پروت یو خضم ورطلاسنا چی. پدغ خضو کی یو بی بیوار حلیمہ سادی انومید پٹول کلی کی اگر دینا دا غریبے دا وجن ورلچا معشوم نورکاو ورتے وی بی بی تو تم رو گئی نہرے رنگ دی زیر دے بدن دے کمزور دے ستا پسینہ کی تم رو پہنیشتے چھ زمون بچے پہ باندے اپال لیشی چاور نماشوم نورکاو شدہ محمد رسول اللہ کور لراغلا بی بی امینی تے درخواستو کو کستا رضاوی دا معشوم بزبو زمان دو کال بے اپالم اغین باب بے در لراولم اغا بی بی امینہ ورطا اجرل چھ دا یتیم دے بے وسدے بے کسدے بے سوکدے وہ بی بی دن پلار نشتا وفات دے زغریبے ماں تمام امروز من ہر لوگ تیر کری بچہ کتا دا بوزد دو بدلک زتال صدر کولے نشمان بی بی حلیمہ ورطا اجرل چھ دے ٹول کلی کی زو گرزے دم خار کے خوچا معشوم رانکا کورتا چھ تستش زمنو جینا کے ہمزول بخان دی. اے بی بی دا معشوم خیر دے کہ اس بدلے نیوی خمال راکا آگا چغی کی ورلہ ورکای فوری خاون لرا من نکرے وی اے خاون دا منتش کورتا زو
پدې کور کې یو یتیم دی یو حقیر او فقیر دی یو غریب دی هغه یتیم ماشوم هیڅوک نه پوزي کستا رضاوي مونږ له څوک ماشوم نه راکوي غریبان یو نو کستا خوښوي هغه ماشوم به ته نظر راولما رسول الله علیه السلام مور نه راغله ورته سترګو کې اوښکې وګرځېدې چې ای بیبي خاوند مې رضا کړ خو چې تشه ځم نه ستا ماشوم به ځان سره بوځمه دوارو جانو سردار مور بی بی والله محمد رسول الله ورکا پا دوارا مخیخ کل کا ورته اجرل بیا ورته وی چه اے حلیمه ستادی پا خدای قسم وی دا دیر یتیم و کمزوری دے ورد دے ماشوم خپالن اکا دا ماشوم در نخفا و ضعیف چرتن نشی بی بی آمنا قسم خلی چه محمد رسول الله سو وقت بی بی واغستا دا اغ بی بی رنگ زیرو خو چه میں مختا او قتل لکه چه د دو ورځو ناوې ښایسته وي د بیبي حلیمې فوري مخ مبارک د رسول الله د برکت نه د دو ورځو د ناوې په شان مزېدار منډې کړې خیمې ته خاوند ته وویل چې و خاونده مبارک شه زه په جنکوالی پیغلتوب کې بیا ناوېتوب کې دومره خوشحاله نه وم لکه ماشوم چې مې په غېږ کې څومره نن خوشحاله یم خاوند ته یې فوري چغې کړې چې ماشوم بچې مې مراوله په سینه کې مې الله دومره پیرا وستل چې د جامو د پاسه ساسې ولاندې بهیږي خاوند ورته وایي ای بیبي په خدای قسم ته خو دومره اوږې او نهره وې دومره کمزورې وې چې ستا خپل بچي په پیو باندې نه مړېده د ماشوم بچي دومره کمال دی دومره برکات او آثار دي چې نن ستا سینه کې پی دومره رالی چې لاندې په ځمکه ته نه دارې وی فوري محمد رسول الله سینې ته نږدې کړ ان الله يحب التيامن الله تعالی د خې طرف سره مینه کوي رسول الله فوري په خې سینه باندې خوله کېښوده او فوري د محمد رسول الله خوله کې خې سینه الله پرېښوه په خدای قسم دی دومره شان محمد دی مساوات محمد دی عادل او فیصل دی چې محمد رسول الله دو کاله خېټې اورودو ګستې ته خوله نه کړله ځکه چې هغه حصې د رضای خور وه ای مسلمانانو د جناب رسول الله امتیانو تاسو هم د رسول الله په لار روان شئ د رسول مقبول دا سیرت دی دې پورې راورسېده تاسو لا تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی دی نو اوس یې سبسکرایب کړئ او د ګنټې د نشانه سره کلیک کړئ تاسو ته نوې ویډیوګانې تاسو ته درځي والسلام ډېر مننه